السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو بیا تاسو په خدمت کې کمپیوټر اکیډمي طرف نه حاضر یم دوستانو په نننۍ ویډیو کې به مونږ هیډر او فوټر ټاپک وي دوستانو دینا پیچله ویډیو کې ورسته ویډیو کې مونږ کراس ریفرنس باندې خبرې کړې وي کراس ریفرنس کې ډېر زبردست طریقې کار وه تاسو ورسته ویډیو کتلی شو نن سبق نمبر ده نن پارت نمبر 13 ده صحیح ده مو پارتونه 13 ته راورسېدو دوستانو په دې کې موږ ټول ایم ایکس ورډ کار وکړو صحیح ده پلی لیست تاسو ته ملویږي د موږ یوټیوب چینل کې دوستانو ګوره دا موږ سره هیډر فوډر دي دا څه کوم طریقې کار ما شروع کړی دا ما پیجونه راوړل صحیح ده بلینک پیجونه دي دا ما سره ټول صحیح ده که نه دا تقریبا ما سره 15 فور بلینک پیجونه دي صحیح ده دوستانو موږ څنګه کولی شو د هیډر فوډر څه مطلب دی هیډر فوډر مطلب دا ده که تاسو په زرګاو پیجونه جوړو که نه څه هیډر فوډر تاسو استعمالوو نو تاسو دپاره به بیا ډېر اسانیتوب وي صحیح ده اوس دوستانو ګوره ما هیډر باندې کلیک کوو دلته کې ما سره یو لیست راغلی چې ته کوم سایز کومه طریقه په هیډر کې ته غواړې صحیح ده هیډر مطلب دا ده پاسه ټاپ کې او دلته کې ته ګورې ما سکرول ډاون کو دا نور پیجونه هم ما سره راغلو په دې طریقې کار سره صحیح ده نو دوستانو دا هیډر فوډر هیډر هو دا مطلب دی که نه فوډر دی بیا فوډر لکه لان دی فوډر مو خپو طرف ته لکه مونږ یو څه خپو طرف ته خو د پیج لاندې حصې دی فوډر صحیح ده او دوستانو په دې په باره کې به نن مو ټاپک وي او انشاءالله ډېر اسان دي څه په ګران نشته خو که لږ باندې غور فکر باندې وکړو نو دا ډېر پیدې کې ته سره دي دوستانو ګوره ما یو لیست راخواسته که نه هیډر کې ما دا اوس ګوره دا ما زوم آوټ کو صحیح ده دا ګورې ما سره 15 پیجونه په یو سټایل کې راولو دا هیډر کمال ده دوستانو ګوره زه اوس تاسو ته وایم چې پهله پیج ته زه راغلم مثال کې طور پر زه پهله پیج ته راغلم دې ځای کې ما یوه نام ورکړه څه ما ورکړو زه ورنه ورکړم ګوره ها ایم ایکس ورډ اور یا مایکروسافت صحیح ده اور مایکروسافت لکه دا نامه ما ورنه ورکړه صحیح ده مایکروسافت صحیح ده دا ما نامه ورکړه او د بل سر ته ما نه غواړي چې ته یو کال ورکړه ګوره ما چې کله کلیک ما سره یو داسې فلټر باندې راغلو فلټر باندې ما کلیک کړو ګوره فلټر باندې ما کلیک کړو زه یو راغلم مثال کې دا کال 2006 که نه خو څه زه به 2023 راغلم ځکه زه 2023 ته هیري میاشتې دي دوستانو په دې طریقې سره ګوره زه اوس تاسو ته ښودلی شم ګوره ها دا ما 2023 راغوسته ما ولیکل 2023 څه شی ما ولیکلو ګوره 2023 2004 خو زه به ولیکم 2023 په دې طریقې سره دوستانو تاسو دا ګورئ ها نو چې کله زه دا ولیکم ګوره زه تاسو ته وښیم په ټولو پیجونو کې به دا سیسټم وي ایم ایکس ورډ به لیکلی وي مایکروسافت دا هیډینګ به لیکلی وي صحیح دی دوستانو په دې طریقې سره نو ګوره ها ما دا ټول کسه وړنګ لکه زوم آوټ کړو ګوره ها دا یو اوس ګوره که سکرول ډاون شم که نه زه کوزه لاړ شم یا بل پیج ته لاړ شم نو ما سره به دا ټول راوړي ده ګوره دې ځای کې راغلی دی دا په زرګاو پیجونو کې به تاسو ته رسي لکه تاسو ته زه ګوره هیري کې بیا ټول پیجونه تقریبا په سوو پیجونه درته راخلم که نه بیا به تاسو ته پته لګېږي چې هیډر فوډر استعمال څه وي هیډر فوډر کمال استعمال ده او کمالي استعمال دي نه تاسو سایز چوټه بړه کولی شو او دې نه بعد ګوره ها دا داسې غټولی شو سایز دې دپاره خو که ته بیا راهلې که نه زه یې دا هیډر فوډر دا هیډر زه ختموم نو دې دپاره ګوره ها دې دپاره موږ سره ګوره څه شی دي فارمیټ دي فارمیټ خو دې کې کلر ملر دا سیسټم دی اوس ډیزاین ته زه راغلم هیډر دې سیټ فایل سار کې مې سره راغلی دی صحیح دی دوستانو دې ځای کې اوس ګوره زه فوډر بدلوم هیډر بدلوم هیډر ما سره بدل شو ګوره دې کې زه بیا ټکسټ ورکوم یا بیا ورکوم یا که څه یو بل ته زه لاړ شم مثال کې طور پر دې کې یو راغلم دا مثال کې زه راغلم دا ګوره ما سره اټومیټک سیسټم دی صرف هیډر څه چینج کوي که نه ټول مغه لیکن دي ګوره دا ما سره ټول هیډر کې راولو ګوره 15 پیجونه ټول 15 یو سټایل کې راولو صحیح دی سایز ته څنګه راهلی څور راهلی خو دې طریقې کار سره رسي صحیح دی دوستانو
نو دوستانو ګوره دا ما سره هیډر دی. ګوره ایډیټ ته زه لاړ شم. ایډیټ کې هم بس همدا مطلب دی څومره څنګه طریقه کار کې ده کې دوره څه نشته دی. هو بس دا هیډر پوډر سیسټم ده. صحیح ده که نه؟ هیډر نه سوري دا هیډر سیسټم ده. ګوره زه به اوس دې پسې ګوره څه وکړم. ګوره ها مثال کې طور پر دا دیز نه زه یو بل راغلم ما دا راخسته دا ما راخسته. ګوره ها دیزه کې ما دا اتوماتیک مغا لیکن دی څه ورکې ګران نشته. خو بس صرف چینجینګ ورچېږي. صحیح ده که نه دوستانو؟ ګوره زه اوس فولډر ته لاړم. فولډر انزرټ ته لاړم. انزر کې مو فولډر باندې ما کلیک ما سره فولډر کې مغه سیسټم راغله. دا لاندې پیج لاندې حصې ته راغله هر څه راغله. صحیح ده؟ مثال کې طور پر زه اوس یوه باندې کلیک دی باندې ما کلیک کړه. ګوره ها څه کله ما دی باندې کلیک کړه ګوره ما سره داسې سیسټم راغله. لاندې یو لیست راغله. دې کې به زه ولیکم څه شی ولیکم. مثال کې یو کمپنی نیم نه درته څه اډرس ورکړه. یو اډرس ورکړه یو کمپنی دپاره د پیج جوړې یا څه مارکیټ دپاره جوړې یا څه بیل دپاره جوړې که نه. خو ته به داسې کمپنی نیم یو اډرس به ورته ورکړې. تاسو خپلې مرضي سره تاسو دوستانو دې باندې پریکټس کو. که دې باندې تاسو پریکټس ډېر کړو دا به تاسو ته بیا ډېر زده کېږي اسانه طریقې سره. مثال کې د دې یو اګزامپل دا دی که نه. لکه مثال کې تا چې ته منیجر تا ته ویلو که نه څه ته ما ته 500-600 پیجونه جوړ که خو هیډر فولډر کې ولګوه. نو دا هیډر فولډر بیا ته چې کمال کې تا ته رسي. یو اګزامپل دا ده. بل اګزامپل دا دی که نه. مثال کې ته یو بیل دپاره پرچه جوړې. تا یو دوکان دی که نه یو شاپ دی هغې دپاره ته بیل جوړې او هغه تا ته لکه منیجر تا ته ویلو هغه تاسې دې دپاره یو بیل داسې جوړ کړه څه هیډر فولډر یو ټول یو سټایل چې هر څه شی 500-600 پیجونه جوړ که خو یوه سټایل چې جوړ که نو ته به بیا دا هیډر فولډر استعمالوې. بل څه شي دې چې نه استعمالېږي صرف همدا استعمالوې. صحیح ده؟ نو دوستانو ګوره دا اوس کمپنی نیم ما دې کې ورکړ. بس دا چینجینګ دي. که ته ګوګل نه ډاونلوډ کې هر هغه نور ډاونلوډ کې دپاره بیا ته ډاونلوډ کې خو لکه ازر سرویس 2007 ورژن کې داسې مو سره ټول هر څه که نه دا آسان ورژن دی. دا ځکه تاسو ته استعمالان څه ده دې کې په اساني سره زده کېږي هر څه شی. صحیح ده که نه دوستانو؟ نو دوستانو ګوره هېڅ هم پکې ګران نشته. هر څه بالکل اسان دي. هیډر فولډر چې خو یوه خبره د ما ضروري واورو نو دا لکه هیډر فولډر دی که نه داسې تاسو څنګه سټایلس کوو څنګه دا کو که نه لکه څنګه یو نمبر وکړو. لکه مثال کې ګوره ها ضروري خبره دا ده که نه صرف د دې کې چینجینګ کوه. تا نور هر څه لیکن مغا وي خو صرف دې کې چینجینګ کوه. صحیح ده دوستانو؟ او ګوره زه لاړم دغسې پیج نمبر کې ګوره ما سره فعلا د ټاپ نمبر باټن نمبر دی. ګوره ټاپ نمبر کې مطلب یې دا دی که نه ته د پیج ټاپ کې نمبر یې راولې آیا څنګه لګې. ګوره ټاپ کې اوس د ټاپ کې موږ سره نمبر دي. ګوره دا سایز دی یو دې سیټ ته یک راغلی دی. مینس کې لګې آنډ ته لګې ګلکاري ورچکې څنګه طریقه کې نو ته یې ورکې کولی شې. صحیح ده که نه دوستانو؟ ګوره ما مثال کې دا راوخسته. ګوره پیج 1 دی که نه پیج 1 آف 15 دا مطلب دی که نه لکه 215 داسې لکه دا ټول پیجونه 15 دي خو دا دریم نمبر کې ته لګیا یې. صحیح ده دوستانو؟ دا ګوره 15 پیجونه دي. دا سیسټم هم پکې شته. ډېر ښکلي اسان دي هر څه ورچې دوستانو دور سمارټ شي که نه. که تاسو دې ایکسل ورډز دا ګوره ټاپ دی که نه ټاپ دا دی ټاپ. نو که تاسو د ایم ایکس ورډز دا که نه تاسو به دومره سمارټ شو که نه تاسو به بالکل دوا کوم ته دا خو بالکل دومره آسان دي پکې هر څه خو صرف زور فکر دی لګېدن دي. کسې دا دو سیسټم دې سیټ ته راغلی ته څنګه لګولی شې. پیج نمبر دی که نه پیج نمبر دی. ګوره باټن دی. ګوره باټن آف نمبر ګوره دا باټن آف نمبر دی. مطلب یې دا دی ګوره ما دې ځای کې ولګول دا دې ځای کې ما سره ګلکاري ته ګوره ما ولګول لاندې راغله ما سره ټول. صحیح دی دوستانو؟ ګوره زه اوس نور ارسم دا دې کې 2 ولګېده دې نه بعد 3 ولګېده لاندې. دا طریقه کار ده. ټولو 15 پیجونو کې ما سره دا سیسټم راغلی. صحیح ده که نه؟ په دې طریقې کار سره تاسو دا کار کولی شو. نو دوستانو څه هم پکې ګران نشته هېڅ هم نشته. ګوره زه بیا راغلم دې ځای ته پیج نمبر دی پیج مینیج دی. ګوره دا مینیج ده. ګوره دې سیټ ته دې بل سیټ میج مطلب دا دې بل سیټ ته لکه هېڅ سیټ ته کوم سیسټم دی. ګوره دا سیسټم هر څه ورچې ډېر اسانه طریقه دی دوستانو هیډر فولډر. او دوستانو دې نه بعد کې به زه څه کوم دې نه بعد کې ګوره دوستانو موږ سره څه کومه
دغه دی که نه لکه ګوره ها د هیډر پوډر دی او انشاءالله دوستانو بیا به ویډیو مونږه ګوره داسې که زه راغلم پیج مینیج او د کرنټ پوزیشن مطلب دا دی ګوره کرنټ پوزیشن ده کرنټ مطلب کرنټ پوزیشن لکه موجوده پوزیشن یې دی دا ګوره ها دې ځای کې راغلی هیډر فوډر دی د هیډینګ د لکه مثال کې فار ایگزامپل که نه زه اوس از ایکول ټو لیکم که نه رینډ بریکٹ اوپن کوم څومره پیجونه سوري زه سره حالا ګوره 64 او 66 64 لاینونه خو 64 دا پاراګرافونه ګوره ها اوس تاسو ته زه وښیم که زموږ سره اتومیټیک پیجونه څومره جوړ شو ګوره ها دا خو ډېر کام دی زه به درته دا لیکن بریک پیج کوم که نه بریک پیج مطلب دا دی چې زه یې بریک کوم که نه ګوره دا لیکن زه بریک ته لاړم زړ کې بریک کوم دا مو بریک راکوز شوم ګوره بل ځای کې زه بریک کوم دا هم بریک کوم دا مو بریک کو مثال کې دا ټول به زه بریک کوم که نه زه بس دا طریقه تاسو ګورو خیر دا بریک یې به ګو خو لکه دوستانو ګوره دا نن د موبایل څخه کومه ویډیو وه که نه دا په هیډر بورډر کې وه بیا به انشاءالله موږ ټیکسټ بوکس ته ځو سبا ویډیو دپاره او دوستانو کویک فارټس دي موږ سره بیا ورډز آرټ دي بیا ډراف کیف دي دوستانو دې بارې چې به انشاءالله سبا ویډیو وي او زموږ د یوټیوب چینل دی تاسو ځان سبسکرایب کړو او بیل آیکن باندې کلیک کړو چې زموږ نوټیفیکیشن تاسو ته آن شي نو تاسو ته د موږ روزانه ویډیو دا روزانه ویډیو وي ښه دې کې زه یوه ورځ نه میس کوم دا تاسو د فایدې دپاره ګوره مثال کې طور به دا اوس ما دې ځای کې دا بریک پیج ګوره هر زه بریک پیج کوم دا زه ټول د بریک پیج مطلب دا دی چې نیم لیکن ته دې کې شي نیم ته کوزه ته راشي صحیح ده که نه ګوره ها مثال کې دا پوره لیسټونه ډک دي او ګوره ها دا ما دا وکړل ټول ما وکړو نو دوستانو بس ویډیو 11 لږې ډېر ټایم به درته نه دپاره پوم ځکه چې بیا ته ذهن ورباندې نه راځي ګوره دوستانو اوس ګوره از فار ایگزامپل که نه دا هام دی دا ټول ما سلیکټ ګوره زه بیا زوم اوټ کوم دا مو ټول سلیکټ کړو کنټرول ا چې زه ووایم که نه ګوره ټول سلیکټ شو زه لاړم سپیس جسټیفای کوم جسټیفای کې ما سره لیکن یو سایډ ته راغلو دا سیسټم سره راغلو صحیح ده نو دوستانو اوس ګوره که څه څومره پیجونه هر څه ګوره دا فضول پیجونه به ډیلیټ کوم او دا بیک سپیس ډیلیټ کېږي ها دا پیج څه دی دا ډیلیټ کېږي دا بیک سپیس ډیلیټ کېږي نو ګوره ها ما سره څومره پیجونه 277 پیجونه راغلو صحیح ده که نه څه شي کمال دی هیډر پوډر کمال دی که صحیح ده که نه هیډر پوډر کمال دی او نمبر پیج نمبر کمال دی ما څه ځکه داسې راغلو صحیح دی دوستانو نو دوستانو دا نن د مونږ نننۍ ویډیو وه او دوستانو انشاءالله سبا به ویډیو دپاره به مونږ کوشش کوو چې ښه ویډیو جوړه کړو اپلوډ یې کړو تاسو دپاره او دوستانو دا د مونږ روزانه ویډیو والا ټاپک دی ګوره زه تاسو ته دا زوم کوم چې دا نمبر یې مونږ سره څرنګه راغلی ګوره 277 پیج لیکن 276 277 دا وګوره دا ټول طریقه کار څومره اسان شو هیډر پوډر کمال دی څومره کمالات دي ورشي دوستانو څه پکې ګران نشته دوستانو دا زموږ د یوټیوب چینل دی تاسو دا سبسکرایب کړو بیل آیکن باندې کلیک کړو چې زموږ نوټیفیکیشن تاسو ته په خپل ټایم راسي دوستانو بلې ویډیو لپاره به خدای به سپارم ښه وختونه هیڅ چاره